په سلامونو نیکو هیله مو هرکلی کوم. زه سید احمد ذهین ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم د یو نوي کورس سره. نن ورځ زه تاسو ته دا وړاندې کومه چې آفیس پروګرام موږ د څه شي لپاره کارولی شو او کومې برخې لري چې هر یو به یې په تفصیل سره ووایو. آفیس پروګرام خپله د مایکروسافټ کمپنۍ ځینې سافټویرونه دي چې دا یې د ځینو دفتري او کورنیو کارونو د ترسره کولو لپاره جوړ کړی دی. بزنس کې موږ هم استفاده تر کولی شو او هم کې هم استفاده ترې کولی شو. هم کې په مختلفو برخو کې لکه کتاب لیکنه، مجلو، همدارنګه په نورو شیانو کې بزنس برخه کې لکه په شرکتونو کې، په ځینو دفترونو کې او همدارنګه په ځینو نورو ځایونو کې کار ترې اخیستل کېږي. که راپور لیکنه یې، که یو فورمه یې، که هر نوع کار یې هغه ام اس آفیس ترسره کوي. ام اس آفیس اوس مجموعه ده د مایکروسافټ ورډ، اکسل، پاورپوینټ، آوټلوک، ټیمز، ون نوټ، اکسیس، همدارنګه نور پروګرامونه دي. پبلیشر دغه ټوله پروګرامونه په ام اس آفیس پروګرام کې یا ام اس آفیس هغه ټولز کې شامل. نو اوس وخت کې ځینې شاګردان، ځینې محصلین دا فکر کوي چې ام اس آفیس جلا شی دی، ام اس ورډ جلا شی دی. ام اس آفیس جلا شی نه دی، یوازې د ورډ، اکسل، پاورپوینټ، آوټلوک او د ځینې نورو پروګرامونو مجموعې ته آفیس ویل کېږي. نو نن راځو زموږ موضوع دا ده چې څه رقم آفیس پروګرامونه د انسټالولی سو، د کوم ځای څخه یې اخیستلی سو او کوم ځای څخه یې موږ کمپیوټر ته انسټال کو او د کوم ځای څخه یې راوړو. او زموږ لومړنۍ موضوع به په همدې کورس کې په ورډ باندې وي چې ام اس ورډ څه ته وایي، څنګه کار ترسره کوي، څنګه استعمالولی سو او په دې کې کمې برخې شمول دي چې موږ هغه زده کو او مخته پرې ولاړ سو او خپل استفاده ترې نه وکړو. او دغه پروګرامونه چې دي دا خپله د یوټیلیټي سافټویر، اپلیکیشن سافټویر پروګرامونه دي کومې چې موږ خپل کمپیوټر ته د خپل ضرورت مطابق انسټالوو. صحیح شو؟ نو اوس راځو په دې باندې خبره کوو چې موږ د کوم ځای څخه ام اس آفیس پروګرامونه چې دغه پروګرامونه پکې شامل دي ترلاسه کولی شو. څو طریقې دي خو زه تاسو ته لنډ 2 طریقې ښیم یا 3 طریقې. هغه څه طریقې دي؟ لومړنۍ طریقه دا ده چې تاسو به خپله په نږدې محل کې ځینې دوکانونه هلته شتون لري د کمپیوټر، خپله به ورشئ ورته ووایئ چې ام اس آفیس راکړئ یا مایکروسافټ آفیس پروګرامونه درسره شته. دی به درته وایي هو یا نه. چیرې ورسره و نو تاسو ته به کمپیوټر ته انسټال کړي یا به یې په فلاش ورکړئ، هغه ته به سټاپ در انسټال. که چیرې هلته هم وجود نه درلودی نو بیا به تاسو راشئ کوم ځای ته؟ را به شئ دلته کروم براوزر ته، یا هم که چیرته ټلیفون وي هم فرق نه کوي، که چیرته کمپیوټر وي هم فرق نه کوي، یا ایجې براوزر ته. دلته به خپله ورته ولیکئ چې دلته به تاسو ورته ولیکئ چې ام اس آفیس، ام اس آفیس پری ډاونلوډ دغه لاندې چې دی دا به ورته ولیکئ، انټر به یې کړئ. کله مو چې دا انټر کړ نو دلته به یو ویب سایټ څخه چې د هر وینډوز لپاره یې تاسو غواړئ. زه خپله په 11 وینډوز کې 2019 2021 آفیس کاروم چې اوس هغه 2021 آفیس تقریبا تر ټولو لیټیسټ یا هم نوی ورژن دی، نو همدغه زه کاروم. نو یا 2021 دغه تاسو انسټالولی سئ چې څنګه انسټال کړئ. نو دلته به تاسو یو ویب سایټ ته ورشئ او هغه به ډاونلوډ کړئ. مثلا زه راځم یو ویب سایټ ته، مثلا دغه ویب سایټ، دا به کلیک وکئ. کله مو چې په دې کلیک وکړ نو دلته به راشئ، تاسې به څه شی وکئ؟ ډاونلوډ آپشن. صحیح دی؟ زه خو اوس مخکې ما انسټال کړی دی. کله مو چې ډاونلوډ آپشن ووایه نو بیا به تاسو ته د انسټال سټپ وښودل شي چې هغه به زه تاسو ته په یوه ویډیو کې وښیم، درته ریکارډ به یې کړم چې څه ډول تاسو انسټال کړئ. صحیح دی؟ نو د دې وروسته دا بله طریقه شوه. تاسو کولی شئ که چیرته په ټلیفون کې ټلیګرام لرئ، په ټلیګرام کې په سرچ کې به ولیکئ چې ام اس آفیس، ام اس آفیس 2021 هره نوع چې غواړئ. نو زیپ فایل دی هماغه به تاسو ته ډاونلوډ کړئ، بیا به خپل کمپیوټر ته راوړئ، انسټال به یې کړئ. نو دغه به ستاسو په کمپیوټر کې دلته چې شی وسي هغه ورډ، پاورپوینټ، اکسل، همدارنګه آوټلوک پروګرامونه، ټول پروګرامونه به دلته انسټال شي. کله چې انسټال سو نو دلته به تاسو چیرته پیدا کوئ؟ لومړی خبره دا ده چې تاسو به رایټ کلیک وکئ، نیو ته به راشئ. په نیو کې دلته ځینې پروګرامونه وجود لري لکه ام اس ورډ دی، اکسیس دی، همدارنګه پاورپوینټ دی یا اکسل دی، پبلیشر دی او دغه ټول پروګرامونه وجود لري. که چیرته دلته هم نه و دلته به راسئ، په سرچ کې به ولیکئ مثلا ورډ دی پکار دی، ورډ ولیکه، یوازې ورډ به درته راواوړي. که چیرې مثلا اکسل پکار دی، اکسل ولیکه، اکسل به درته سرچ کې پیدا شي. پاورپوینټ ولیکه، پاورپوینټ به درته پیدا شي. نو زموږ موضوع ورډ ده. نو په راتلونکې ورځ باندې به موږ په ورډ باندې یو څه نورې تفصیلي خبرې کوو.
نو تر نن پورې همدومره درس بس دی. تاسو یې درسره زده کړئ او همدغه ویډیو تر نورو درسره ورسوئ تر څو هغوی هم د زده کړې څخه برخمن شي او دغه لړۍ به انشاءالله هره ورځ یوه ویډیو زه اپلوډ کوم او یوه ویډیو به مخکې ځو، درس به زده کوو انشاءالله. که د الله پاک رضا وه نو دغه ټول درسونه به تاسو په تفصیلي ډول سره، په ښه ډول سره، په پروفیشنل ډول سره زده کړئ. مننه. د الله په امان.